السلام علیکم ګران لیدونکو، په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ او د صحت جامې به مو پر تن وي. ګرانو لیدونکو، نن ورځ روان یو د خیره سره د پغمان ولسوالۍ په لور، او په دې خاطر روان یو چې هلته لږه میله وکړو او لږ ساعت تېر کړو. او د هغې تر څنګ اصل هدف دا دی چې میلمانه لرم، او میلمانه مې هم د پېښور دي. البته زما د خاله زامن دي، هغوی د پېښور څخه راغلي دي، کډې راغلي وو خپل حال. نو هغوی غوښتل چې موږ وویسه پغمان ته، او موږ یو چکر راکړه. پغمان هم نه دی لیدلی. نو ما هم ورته وویل چې راځئ ځو په خیر سره. نو اوس روان یو د پغمان په لارې یو د خیره سره، او د خاله زامن مې هم را سره دي. نو په ګډه به د خیره سره دا چکر له ما سره وګورئ، او غواړم چې د دوی لکه دوی ته چې دی د خپل وطن وښیو، او د پغمان ولسوالۍ بالخصوص ورته وښیو، ځکه دوی ډېر تاکید دا کولو چې موږ د پغمان ولسوالۍ ته ترې بوځه، چې دې موږ ډېر نوم اورېدی دی او د چکر ځای دی او مشهوره ځای دی، موږ نه دی لیدلی. نو اوس د خیر سره روان یو، په لارې یو، او باقي خپرونه را سره تر پایه وګورئ. بیا هم ستړي مه شئ ګرانو لیدونکو، بالاخره په خیر سره راورسېدلو د پغمان ښکلې درې ته، او باور وکړئ ډېر ښکلی هوا ده، ډېر ښکلی موسم دی. او دا تاسو کتلی شئ شاوخوا دا شنه شنه بوټي، شنه شنه باغونه، او دا ښکلي ښکلي غرونه. په واقعیت ارام بخشه ځای دی او ډېر پرسکونه ځای دی. نو موږ به هم د خیره سره خپل اخلی پخلی به هم همدلته کوو د خیره، ځکه مېلمانه را سره دي، او دوی د دوی په غوښتنه نو نن د خیره سره دلته دوی ته روش ورته اماده کوم انشاءالله. او تر پایه دا خپرونه را سره وګورئ. ګرانو لیدونکو، مېلمانه به درته اوس په دې برخه کې معرفي کړم. تاسو به هم زړه کې شکې چې دا څوک دي. دا افتخار خان، دا مې د خاله زوی دی. عیسی خان همدا همچنان، او قاري صاحب ساحل، دا مې د خاله زوی دی. نو دوی مېلمانه دي، د پاکستان نه راغلي دي. او قاري صاحب ماشاءالله ډېر یو برجسته حافظ هم دی، د قرآن حافظ دی، او دیني علومو کې لګیا دی، درس وایي. او همچنان ساحل چې دی په مکتب کې دی، افتخار خان هم په مکتب کې دی. دوی نو د مکتب هغه درسونه وایي فی الحال. نو ګرانو لیدونکو، له موږ سره اوسئ. د دیګي سیستم هم دی د خیره سره، روش به پخو، او دا خپرونه را سره تر پایه وګورئ. ګرانو لیدونکو، نو روش به د خیره سره پخوو. په ابتدا کې ورته د الوګان او د اوږه د مرچک دي، نو دا ورته پاک وینځل، الوګان په منځ نیم کړه. البته روش خپلې طریقې لري د پخولو که نه. نو یوه طریقه یې دا ده، ساده طریقه ده چې دا زه یې پخوم اوس انشاءالله. اول به دا الوګان به لاندې کېږدو دیګ بخار ته. نو بیا به د دې د پاسه چې دی نو الوګان به ښه
منظم به کېدو دلته. په اصل کې د افغانانو دا روز ډېر زیات خوښېږي او افغانان یې ښه هم پخولی شي. البته اصلي خبره هم دا ده چې د پخولو طریقه یې ډېره جالبه ده که نه. ښه ګرانو لیدونکو، اوس به نو دا غوښه، البته دا غوښه د دغه غوښه ده، د پسه غوښه ده. نو اول به دا لم کېدو لاندې، او لم به لاندې کېدو چې تر څو غوړي وباسي او دیګ ورسره ښایسته راځي. نو اوس به لږ لیمو به پکې ور اضافه کړو. لیمو به پکې وزبېښو، دې سره هم دیګ ښه راځي. بل دا چې لیمو ګوره د صحت دپاره هم ډېر ګټور دی. ښه مرچک کېدو، مرچک به پرې د پاسه کېدو دغلته د دیګ خوندور راشي. هلکانو مرچک ډېر خورئ که لږه؟ برابر. نو اوس به اوږه کېدو. ښه وخت هم دی، کار به لږ زر هغه کړو چې هلکان اوږه به هم پکې کېدو. د اوږې سره دیګ ډېر ښایسته راځي. کمرمین صاحب وښایه که نه، دا دیګی ورته وښایه دیګ بخار. ښه اوس نو د سر تړلو وار را رسېدلی. ښه اوس به دا سر به یې کېدو، دیګ بخار سر به راوالو، دغسې به یې ښه ښایسته منظم سر به پرې وتړئ. نو بعد د دې نه به یې د خیر سره په اور کېږدئ. ښه ګرانو لیدونکو، دیګ بخار هم په اور کېښوستو. نو دلته به د خیر سره کم از کم یو 50 منټه وخت اول ابتدا کې ورکوو، ځکه دا د پسه غوښه ده، زر نرمېږي. نو که د دې نه یې ډېر پرېږدي، یو ساعت یا یو ساعت او 10 دقیقې یا 15 دقیقې که پرېږدي، نو بیا غوښه امکان یې ډېر شته چې یا وسوځېږي او یا چې دی ډېره زیاته نرمه شي. نو له ما سره اوسئ، مېلمانه هم را سره دي. پغمان ښکلې دره به هم درته وښیو د خیر سره. شنه شنه ونې دي، شنه شنه بوټي دي، ښایسته ځای دی، پرسکونه ځای دی، د چکر او د سیاحت لپاره، د میلې لپاره بهترینه ځای دی. نو له ما سره پاتې شئ. ګرانو لیدونکو، تر هغې چې دیګ پخېږي او اماده کېږي، نو تر هغې به موږ هم دلته کینو او خپل مجلس به وکړو، کندهار به خپل وکړو سره. نو قاري صاحب هم چې دی دا د خاله زوی مې دی، دا هم وختي مې ذکر وکړی چې دا ټول د پېښور نه راغلي دي په خیر سره. نو الله تعالی دې زموږ او ستاسو ټول مهاجر چې په نورو ملکونو کې دي په عافیت او په عزت سره چې دی بېرته خپل وطن ته راوګرځول کېږي. نو قاري صاحب محترم، څنګه یې؟ خیر دی. ښه یې؟ صحت دې ښه دی؟ څنګه یې دلته اوس څنګه احساس کوې چې راغلی خپل وطن ته؟ بس ښه یو، خوشحاله یو. ښه ماشاءالله. نو خپل وطن خو خپل وطن یې که نه؟ نو قاري صاحب محترم، نو دا ستا نوم به لږ دروند اخلو که نه، ځکه دیني زده کړې دې کړي دي ماشاءالله او قري مې حافظانه مې که نه. نو دا راته ووایه چې تاسو هلته څومره وخت تېر کړئ؟ هلته خو مونږ بس واړه راغټ شو. واړه راغټ شو. او نور د هلته تاسو کار خپل روزګار شی و؟ او کار هم و، بس ساعت هم تېر و هلته. ساعت دې تېر و. ښه نو د تا نه به مونږ چې دی یو ښکلی په ښکلي غږ کې ستا یو ښکلی تلاوت به درنه واورو د قرآن عظیم شان. راته لیدونکو ته به یې واوروي، صحیح ده؟ ولې نه، ولې. مهرباني وکړه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم. ماشاءالله سبحان الله. نو الله تعالی دې ستاسو دا راتګ خپل وطن ته دا نیکو بختور کې د خیر سره، او الله دې همدغلته تاسو خوشحاله لري د خیره. نو نور څه ویل لري لیدونکو ته چې د ځوانانو دپاره څه ویل غواړي چې څه وکړي په آینده کې اوس؟ نو مهرباني وکړئ. ځوانانو لپاره دا ویو چې خپل سبقونه وایي او ښه کارونه وکړي. ماشاءالله ډېر ښه. بس الله دې خوشحاله لر قاري صاحب. امین. الله دې خوشحاله لر. امین. ګرانو لیدونکو د قاري صاحب خبرې مو واورېدلې او د ده په ښکلي غږ کې د قرآن عظیم الشان تلاوت هم واورېدلو. نو راغلي وو، ډېر ښکلی هوا شوله، موسم ډېر برابر شو ماشاءالله. نو موږ به هم همدغلته د دې مېلمنو سره به لږ ګپ شپ به مو لګو، زینه به م ورته وښایو. نو له موږ سره پاتې شئ د خپرونې تر پایه. ښه ګرانو لیدونکو، دیګ بخار ته مو وخت ورکړی و که نه، نو د پخېدو لپاره البته. نو اوس به دیګ بخار راښکته کړو، اور به بند کړو چې څنګه دی، دیګ پوخ دی که پوخ نه دی. نو ما ته خو داسې ښکاري چې انشاءالله پوخ دی. او دغه به تللي کړو ګوتک. نو په دې هیله چې دیګ پوخ وي، ځکه هلکان هم وږي دي، وخت هم ناوخته دی، انشاءالله چې خوندور به راغلی. نو پاتې شئ. ګرانو لیدونکو، دیګ بخار سر به خلاص کړو خیر سره، او به ګورو چې څنګه دی زمونږ روش. ماشاءالله رنګ نه خو ډېر ښایسته ښکاري او خوندور ښکاري. نو دا به قابونو کې واچو، پلیټونو کې. ګرانو لیدونکو، بالاخره ډوډۍ اماده شوله او روش پوخ شو د خیره سره. نو ما خو خپله خواري ډېره وکړه. نو په دې هیله چې د دوی خوښ شي او دا ویډیو ستاسو خوښه شي انشاءالله. نو د سرخان موار کې روش دی، چکني ده، او دا زموږ ستاسو وطنۍ شومړه ده، شومړه مو وکړله. نو په دې هیله چې دا مېلمانه خفه نه شي او د دوی د خوښې وړ وګرځېږي دغه غذا. نو موږ به خپل ډوډۍ وخورو، بسم الله به وکړو، او تاسو ټول لیدونکي په لوی او بخونکي مهربان الله تعالی سپارم، خوښه او آباد اوسئ.